FAO, with our partners, both in the private sector, are building 700 check dams, most of which will be much, much smaller than this. This is the largest one we're building because we think it's exactly what's required in this area. ډالر پر دې باندې مصرف شوی دی او په دې پروژه کې تقریبا په اوسط شکل 250 نفر کار کوي نو د دې بودیجه تقریبا 260 زره ډالر د مجموعي ارقام د دې د شاده ډیکو سره د 100 متر د 160 متر هغه څخه ټول په مجموعي ډول 260 متر دیوال دی دا دم وتر شي وبر د تراکي نو مست دا وبو بر بر دا غونه را ډیریږي نو بلابوت کې ثانا مې وچ کې کاریزونه وچ کې وبن نه لرو دا ډیر کاریزونه تر لاندې دي او دا دم څه ډیر غټه سایه لري په دې ګرد روزګان ولایت کې دغمره ورزا یو دم نه لري لکه دا دم یې لري ډیر خلکو مزدوري کې وکړلې په خاطر د دې پروش کال پر دیوال باندې موږ ډیر ډیر روپۍ مصرف ورکړلې چې ما مو وند راتلې سار مر تلې مازګر بو بو وړلې دا الحمدلله ډیر یو د شکر ساتي پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره